السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو د نیو ویڈیو سره زل بیا تاسو سره مخاطب نن بیا یو زل ګډ نیوز د خپل کتونکو د فاره چې دا غټ اختر د فاره د فرست سونګ ټیزر چې پرون د کم فلم ریلیز شو نن پکې د بل فلم ریلیز کیږي آیا دغه سونګ د کم چینل لري ریلیز کیږي دغه ټیزر یا پرومو او یا دغه د کم چینل لري ریلیز کیږي او یا ریلیز کیږي په سټېمو نو ویڈیو لازمی د فرو ګورې چینل چانه سبسکرایب کړه چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره وې چې دا سینې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاويږي همیشه لپاره مونږ کوشش کړی بیا خاص کر دغه اختر د فلمونو په حواله هم مونږ ډیر زیات کوشش کوو او په هغه کې چې اپډیټس راځي هغه به تاسو سره شریکو نن د یو فلم سونګ ریلیز کیږي د صابرینا سینما نه صابرینا سینما د یوټیوب یو چینل له داغه نه ریلیز کیږي محبت گندگیری شو داغه فرسٹ پرومو یا به د سونګي او یا به د فلم د ټریلر ناغه لک شارټ ټیزر را کټ شوی یا به داغه ما چې زه کتون کولا دغه خبرداري ورکم او هغه به ریلیز کیږي ان شاء الله چې ریلیز شي بیا به کوشش کوم چې خپل کتون کو سره په بیا هم به هڅه وکم ویډیو په وکم دغه شان کوشش زموږ جاری دی د اخترداری یو فلم په حواله به کوشش کوو چې څومره غانو خاص کر د فلم د ټریلر دا ولې غانې د دوی می غانې د درې می غانې د سلور می غانې بس دغه لاس سونګ پوری زمونږ د کتونکو سره ویډیو وی چې یو فلم په حواله ریلیز کیږي نو مونږ هغه د کتونکو سره شریکو او دغه ټیزر د صابرینا سینما نه ریلیز کیږي فرست پرومو محبت گندګیری شو دارباس خان پر ډایرکشن کړی دی اختر د فاره فلم چې دغه فلم صابرینا سینما باندې به هم دغه ریلیز کی کوم چې په خبر کړه امید در به ساتم چې ټول کتون کې به د خوشحالو په موضوع کې به الله هم خوشحاله ساته آباد ساته ستاسو د مینې د خلوص یو جهان مننه کامنټس کوئ لایک را کوئ مونږ ته نور چې کوم اپډیټ سي مونږ هم کوشش کوو تاسو نه به هم غوښتنه کوو تاسو په زړه کې صحیح واتس اپ په ذریعہ یا د کمنټس په ذریعہ تاسو ماته شی ویل محبت گندګیری شو چې نن درې بجې باندې با ناغه پس پرمو ریلیز کیږي نو چې څنګه ریلیز شو یا موږ سره ویډیو شریک کوم خوشن کمال کدن کولا دغه خبرداري ورکم اسمان راکې اجازه تلوي الله پامان